د هندو په واده تیر وتم خو خپل هم راسته نازواني وکړله. د بشپړ خبر لپاره ویډیو راسته تر پای پورې ننداره کړئ. د کرکټ مینوالو، د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې چپلاس یا چټک بالر فضل حق فاروقي وایي، ما سره مې ډونی ژمنه کړې وه چې په هر حال زه د راتلونکي کال آی پی ایل کې اخلم. دا د آی پی ایل بولي هم پای ته ورسېدله، نوموړي زه وانخیستلم. رښتیا خبره ده، هندوان هیڅکله په واده نه ودرېږي. بل خو ته بیا کرکټ څارونکي وایي هندیان هیڅ نه دي ملامته، ځکه افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن چارواکو فضل حق فاروقي ته په ملي لوبډلې کې ډېر چانس ورنه کړلو. د همدې لپاره په آی پی ایل کې هیڅ لوبډلې نوموړی اخیستو ته زړه نه کړلو. د کرکټ مینوالو، ستاسو په اند رښتیا خبره څه شی ده؟ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. رښتیا هم همداسې ده؟ که څه هم افغانستان کرکټ ملي لوبډله چټک بالران نه لري، د دې باوجود هم فضل حق فاروقي ته په لوبډله کې چانس نه ورکول کېږي. دا د فضل حق فاروقي او افغانستان سره ظلم نه دی؟ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. د کرکټ مینوالو، دا ځل چې څومره د افغان لوبغاړو اخیستل کېدو تمه وه هغه سې ونه شول، ځکه دا ځل په آی پی ایل کې دوه نوي لوبډلې اضافه شوې وې. خو د هغې باوجود هم دا ځل افغان لوبغاړي د پخوا په پرتله کم اخیستل شوي دي. د کرکټ مینوالو، ستاسو په اند آیا افغان لوبغاړي ښه نه ځلیږي او که نه؟ تجارتي لیګ کې بل سره روان دي. خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. د کرکټ مینوالو، د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې ګوګلی ماسټر راشد ارمان او نور احمد لکنوال به د ګجرات لوبډلې لپاره ولوبېږي. د کرکټ مینوالو، زه خو د افغان لوبغاړو په نه اخیستل کېدو ډېر خفه یم. تاسو څنګه خپل نظر سره خامخا شریک کړئ. بل ځل افغان لوبغاړو ته په آی پی ایل کې ښه چانس. افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن چارواکو ته وایم چې افغان لوبغاړو ته پاملرنه وکړي. دوی ته باید په درې واړو فارمټونو کې د لوبېدو زمینه مساعده کړي. تر هغې وروسته بیا آی پی ایل کې هره لوبډله کولی شي چې دغه شان لوبغاړي واخلي، ځکه نور لوبغاړو هم د لوبډلو مالکانو سره کوم شخصي روابط نه لري چې هغوی د په لوبډله کې اخیستل شوي وي. هغوی هم پیسې داد راغلي دي. هیواد کرکټ بورډونه د هغوی لپاره ځانګړي پلانونه نه لري، خو افغانستان کرکټ بورډ تر اوسه پورې لوبغاړو لپاره کوم ځانګړی پلان نه لري. دوه ویشتم کال شل ورځ نړیوال جام را روان دی، خو تر اوسه پورې د افغانستان کرکټ بورډ هیڅ ډول پلان ورته نه دی نیولی چې کوم لوبغاړي باید ولوبېږي. افغانستان کرکټ بورډ باید سر له اوسه په لوبډله کار پیل کړی وي. د کرکټ مینوالو، ستاسو په اند افغانستان کرکټ بورډ ته څه کول پکار دی؟ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. د کرکټ د جالب او ګرم معلوماتو ترلاسه کولو لپاره افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل تل هڅه کوي تر څو تاسو سره کرکټ اړوند تازه او دقیق معلومات تر نورو مخکې نشر ته وسپاري.